بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لتفسير بدي مباركة دورك من قبل سورة البقرة كليو أو سورة البقرة كمنجا يوصل دواتي نمبر ايت رسيدلي بدي اخرني ايتونو كي مسألة دا وسيطوة شكله انسان ملكيين وپكار دا چاقه وسيطو كي اغو وسيط با دمور پلار بباركي كي دخبلو خبلوانو بباركي بكي اولتا من تفصيل دا خبري بيان کرو بدي وسيط كي رد و بدل دا هم ناروا دے الا دا چی کل آغی کی مصلحت او مصلحت دیتا ہوئی چی دا شریعت خلافی نو برابری کی شریعت تا دیسی ٹیم کی پا وصیت کی تبدیلی را وستا دا جائز دی دی روان ایتونو کی بدا روجی باس کی پا دی سرا اجتماعی اصلاح رازی شخصی اصلاح پا کی رازی او معاشرہ سرا برابری زکر چی دا روجی پا انسان کی تقوی پیدا کی او چی کل انسان کی تقوی پیدا شی ندے پا خپلم برابر شی کورنیم برابر شی او معاشرم برابر شی نزک بدلتے در روجی مسائل بیانی او ام انشاءاللہ کوشش کرو چی در روجی مسائل پا تفصیل سر بیان کو. اللہ سبحانہ وتعالی وی پیوسل دریت یا نمبر آیت کے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو كتب عليكم الصيام فرض كلي شويدا بتا سبان ديرو جنوا كما كتب على الذين من قبلكم لك سنجي فرض كلي شوي وباك سانو جستاسون مخكيو لعلكم تتقون ندید پارچ تاسو تقوی دار شئی ایاما معدودات یو سور زیش مارکل شوی دی دیزی کی در وجید فضائل و در مسائل و نمخ کے اللہ سبحانہ وتعالی پا دی آیت کی ناشنا ترغیب ورکڑے چکل سڑے پا دی آیت کی سوچی کی دی یو آیت نا یا دی آیت نا کم جمع ترجمو کرا دی نیو سو فائدی وغد دلیل پا دی بانی چی اللہ سبحانه وتعالی دی عبادت سڑی رمینہ کئی او زمان دا پارے خوخت دا عبادت سڑے بوچی سنگا نگور دی کی سوچ کوا یا ایوہ الذین آمنو نو آوازی چی کم تا تاوکو نو آغا پا آغا آواز سرے تراو بللی چی آغا ستام خوختے دا اللہ مخوختے یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو چی کل دوولی چی نستاز را آغا دیر روان خبری تا او ریدو تا او پا غیبان عمل کولو تا پا غیبان پویدو تا تیار شو کتب علیکم الصیام فرض کرے شوی دا بتا سبان دی روجا کوتی با فرض کرے شوی دا دا دویم تاکید شو نو اے ایمان والو فرض کرے شوی دا اخوا دیخوا بکی نکی کما کوتی با علی اللذین من قبلی کو نو بید تردام ہوئی ویش دا روجا گورے مخکینو خلقو بانیم ویوازی بتا سبان دینا نو خبر خمز بوتا شو بل تا تردام ہوئی
چې دې عبادت نه تنګیږم مخکې خلکوم دا کړې نو پتا باندې هغه عبادت آسان شو لعلکم تتقون دې د پارې تاسو کې تقوا پیدا شي ستا جوش او جذبه ښه ډېره شو یو خو دې ته ووي اے ایمان والا خبرې دې تیارې فرض کړې شوي د روژه پتا باندې خبره کیا خو دې خو نه کی د خو یېره ګران عبادت نه مخکې خلکو باندې وه او د دین دم واضح شو چې الله سبحانه وتعالی دې عبادت سره دومره محبت لري چې په هر شریعت والا باندې لازم کړی په هر دین والا باندې د روژه لازم کړو پخانی چې څومره دینونه لري آسماني باغه ټولو کې روژه نیو لازم لعلکم تتقون وتقوا بده بکرش سجذب خره ډیره شو نو بیره تی ایام معدودات د غسور ز لشمارت خره د عبادت آسان شو او پوه شو چې بدا لازم بدا په دې وایي چې دنه دومره فائدې ذکر به سړی سو چوکي ته دې سړی چې راشه بیان وک د روجی فضایل بیان وک ته یاد نه دی حدیثونو ته رجوع کول او قران کې ایتونه کته د قیو ایت یاد ساته وګوره الله وی چې ایمان والو به وی لازم شوی د بوتا سروجا یوازې بوتا سونه د مخ کې خلکو باندې مو تقوا به د بکرش تنګیږي ته مو د خو سورې د شمار دي بل دې چې دې فائدې ته وګوره یا ای الذین آمنوا کتب علیکم الله وی فرض کړی شوی د دروجه بوتا سو باندې فرض کړی شوی دا حدیث نه دی ویلي چې ما فرض کړی دا کتب مجهول مبنی للمجهول دا مجهول صیغه ده کتب فرض کړی شوی دا حدیث ویلي چې ما فرض کړی دا نو الله سبحانه وتعالى دومره لطیف او کریم او رحیم بچاره چې هغه ته پته چې دا روزنی و ګران دی نو چې ګران دي د بندګانو ته وی پتا سو فرض کړی شوی دا د سینو چې ما فرض کړی دا د کی حکمت ته دا نو الله دې سم ویلو چې ما فرض کړی نو پتا سو فرض کړی شوی دا کار ګران دی نو الله دې سم جوړ سره کړو وروړو دا فرض کړی شوی دا پتا سو باندې د قران په هر خبره کې او په هر ټکی کې سنس فائدہ او حکمت هغه یې کله به انسان سوچ اسی الله نه دی ویری چې کتب علیکم دي سی به ویله ولا کس چې کتب علی نفسه الرحمه کتب الله فرض کړی ده ولته وی کتب فرض کړی شوی ده نو دي کې دغه حکمت ته ورسېده به نبی رسېده دروجی مسائل او فضایل خو ډیر زیات او موږ به ان شاء الله تفصیلا بیانو که په نوی درس کې پوره نشو سبا که سبا کې نشو بل سبا او دا زمونږ خوش قسمتی ده چې دا موقع د دې وخت سره برابر شو چې رمضان میاش را روانه د رمضان میاش اغه میلما اغه قدردان میلما را روان دی یو سور زوکی او د انسان خوش قسمتی چې الله سبحانه تعالی دغه په جون کې روجه راوړي ځکه هغه حدیث هغه مونږ بیان کړی دی سوسو پیری چې دوه کسان وو دوه یو ځای ایمان راوړو او هغه یو شهید شو ابل بیا هم جون تیر کو او بخپل مرگ باندې مړ شو نو دا دویم کس چې بخپل مرگ مړل د اجر دا غنه سیو صحابه کرام یا رسول الله څنګه او شهیدو وې دی بل دمه دمره مېشت به روجي نه ویني ولي مونږ نه نو کړی نو دا روجه راتله ست په جون کې دا د الله سبحانه وتعالى غټ نعمت او زمونږه یو ملګری او مشر د درسونو کې وکیناستو تیر شوی کال په دې ورځ سره زمي له شوم د 15 شعبان او اوس خبره تر زموږ منځ کې وشو او بیا غوې ان شاء الله څه خبره وا وې دروځي مخ کې به وکړو د درې سلور ورځو کې
صحیح ده دو ورځې بعد خبر راغی چې هغه مړ شو. د رمضان نه دو ورځې مخکې هغه وفات شو. زموږ دلته نه شو په دې امید هم دی خو نور یقیني خبره خو نشو کولی چې دا روانه روژه زموږ په قسمت کې شته، خو امید هم شته چې نږدې ووته. خو بیا هم د مرګ ژوند څه پته لګي چې دا زموږ په نصیب دا و که نه ده. نو دې ګران میلمه ته مؤمنان ډېر په شوق باندې انتظار کوي او ډېر دې ته تږي. خو هغه مؤمن چې د هغه کار د دین سره یو، خو هغه چې هغه د پیسو د مزدورۍ سره نه کېدی چې د مزدورۍ د لاسه او د پیسو د لاسه د رمضان نه خپي چې په کشتي بېدي نه. خو زه د هغه خلکو خبره کوم چې د هغوی تعلق د رب العالمین سره د الله والا خلک، هغوی دې میاشتې ته په انتظار وي. لکه څنګه چې سلف صالحین د دین مشرانو شپږ میاشتې به هغوی دعا غوښته چې یا الله روژه موږ ته راورسوي او موږ ورته ورسوي، شپږ میاشتې. او زه تاسو ته اوس کوم په خپله جواب ورکوي، په دې ورځو کې په دې نږدې ورځو کې چا دا سوال کړی چې یا الله ما دې روژې ته ورسوي او ما ته یې راورسوي؟ هغوی شپږ میاشتې د دعاګانې به غوښتي. بیا د روژې دا میاشت او دې پسې پنځه دا شپږ میاشتې بیا دا دعاګانې غوښتي یا الله اوس یې قبوله کړي. صحیح ده، په نصیب هم شو خو اوس یې قبوله کړي یا الله. نو کال شپږ میاشتې وي یا الله روژه په نصیب کړي زموږ، او کال شپږ میاشتې وي یا الله قبوله کړي. موږ به څو څو کاله روژې نیولي، چا به پنځلس کاله نیولي، چا به لس کاله، چا به شل، چا به څلوېښت کاله روژې نیولي. موږ سره په دې مجلس کې ناسي ته پوښتې وکړه تا کله لاس اوچت کړی چې یا الله هغه څلوېښت کاله روژې قبولې کړي؟ والله دې نه کړي او بیا دې نه کړي چې قیامت پر ورځ الله ته مخامخ شو د څلوېښتو کالو د روژې راولي استا دې مخ لې راواچي چې دا نه دي قبولې شوي. دا د پیغمبر په طریقه نه وي، په دې کې اخلاص نه و، په دې کې دا نقصان و دا نقصان و، څه به تا سره پاتې شي او په دویم پر بیا راتلی نه شي دنیا ته چې د روژې بیا ونیسي. نو دا خوشقسمتي ده انسان چې روژه ورته په نصیب شي. خو بیا د ده نه خوشقسمته انسان هغه دی چې روژې ته الله قبوله کړي. او دا قبلیږي هسې په هوا نه چې بس عبادت ته وی کو قبول او قبول له مړه وي نه. قبل دو د پاره به ته اول عقیده زده کې چې د عمل خالص ولا چا د پاره کې د الله د پاره. د هغې نه بعد بیا د رسول سم مدرسې ته ورشي او هلته به معلوماتو کې چې رسول صلی الله علیه وسلم څنګه روژه نیولې ده، په څه طریقه نیولې ده، هغه معلومات به حاصل کړي. د میاشت روانه ده د روژې ده، په کار ده د هر مسلمان سړي له مسلمانې ښځې له چې د روژو د مسلونو خو ځان خبرې کړي که ما پسې داسې ناشنا ناشنا تپوسونه راځي چې زه درته یو ماشوم راولم د اووه اتو کالو او لږ دیني ماحول کې لوی شوی، هغه ته هم د هغې جواب معلوم وي او دې سپینګیري ته نه یې معلوم. او دې ورته ده چې قصې کوي او جرګې کوي او دا کوي او دغه کوي، ده ته دغه مسلې نه یې معلوم وي. پکار ده چې موږ کینو علماو ته، فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. علماو نه تپوس وکړو چې من پوه کا د روژې په مسایلو په فضایلو د قران او حدیث پر رڼا کې چې موږ د روژې دې ونیسو چې موږ یقیني چې موږ روژه د رسول سم په طریقه ونیوه. اوس په دعاګانې غواړو چې یا الله ته څه قبول کا، یا الله څه چې تا ویلي او ستا پیغمبر ویلي هغه موږ وکړو، اوس یا الله ته قبول کا. ځکه قبلېدنه قبلېده چا په لاس کې؟ د الله په لاس کې. خود دعا خو بالغ واړي چې تا ته پته چې ما د رسول سم په طریقه کړې ده. نو د هغې لپاره به موږ تفصیل بیانوو د روژو د مسایلو د فضایلو. دا کومه میاشت چې راروانه ده دې ته د رمضان میاشت وایي. او الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دې دا نوم ذکر کړی، شهر رمضان الذي انزل فيه القران. بس خلکو چې دا رمضان یوازې نشي ویل، دې سره به شهر رمضان لازم وي. دا کمزوري خبره د رسول صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې ثابت دي چې هغه صرف رمضان ویلی.
د دې مبارکې میاشتې ډېر زیات فضایل دي. زه درته یو څو ذکر کوم او په تفصیل کې نه ځو. اولنی فضیلت د دې میاشتې هغه دا دی چې دې کې د جنت دروازې کولاویږي. دویم شیطانان پکې تړلی کېږي. او درېمه ده چې د الله طرف نه آواز کوونکی آواز کوي چې اے د خیر اراده لرونکیه رضا او اے د شر اراده لرونکیه نور بسک. د دې میاشتې فضیلت او دلیل به ته بیانومه د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره. د الله سبحانه وتعالی حکمت تی ده چې بعض ځایونه د بعضونه غوره کړي دي. بعض زمانې د بعض زمانونه غوره کړي دي. بعض وختونه د بعض وختونو نه غوره کړي. بعض میاشتې د بعضونه غوره کړي. بعض انسانانې د بعضونه غوره کړي. نو په میاشتو کې غوره میاشت هغه کومه یوه ده؟ رمضان. دغه درې فضایل د جنت دروازې کولاویږي، د جهنم بندیږي، او دویم شیطانان ترلې کیږي، او دریم د الله طرف نه آواز کوونکی آواز کوي. امام احمد بن حنبل رحم الله دا روایت راوړی د ابو هريره رضی الله عنه. رسول صلی الله علیه وسلم وی اذا کان اول ليله من شهر رمضان، کله چې اولنۍ شپه اولنۍ شپه د رمضان سپومی ولیدی شو اعلان شو چې څه ده روژه، دا اولنۍ شپه ده. صفدت الشیاطین، په دې اولنۍ شپه باندې شیطانو وتړلی شي. ومردت الجن، مشران کم سرکش پیریان چې دیږي کې سوال په زړه کې در راځي چې بیا خو هم دا بعض خلک ګناهونه کوي په روژه کې، نو څنګه شیطانو وتړلی شو؟ نو جواب، بعض علماء دا جواب کوي چې شیطانان تړلو مطلب دا دی لکه څنګه چې بعض حدیثونو کې درغلي چې هغه شیطانان چې هغه سرکشي او هغه مشران، نو مشران وتړلی شي. دویمه وجه دا ده چې دا خلک ګناهونه کوي، شیطانان خو وتړلی شو، خو دا خلک د ګناهونو سره دومره عادت شوي دي چې بغیر د شیطان نه هم کوي. یو سړی ټول عمر نشې تماشي کوي، نشې تماشې دی، سره عادت شوی دته کې شیطان وسوسه وامنه چې خدای دا نشه تماشه کوي، نو ځکه دا خلک لګیږي. درېمه خبره، شیطانان وتړلې شو پیریان شیطانان، انسان شیطان خو کولاو دي کنه. نو انسان شیطانان په انسانانو کې چې کم دي، انسی شیطان هغه کوشش کوي چې تا ګناهونو طرف ته راواړي، نو دا خلک خو پکې آزاد ګرځي را ګرځي. بیا مخی تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چی وغلقت ابواب النار، او دا جہنم دروازی بندی شی، وفتحت ابواب الجنہ، او دا جنت دروازی کولاو شی. اولنیش با داخلی دا رمضان دا میاشتی دا جنت دروازی کولاو شی، جہنم آغا بندی شی. دی کولاو دروازو بانی جسو کورننن و تونو دا دیگر بدقسمت انسان دی، او پا دغ بندو دروازو چی مسو کورغین دا بم دیگر بدقسمت انسان دی. چه جهنم دروازی بندی دی بیام دی جهنم حق دار شو، دی جنت دروازی کولاو دی دی بکی نصیب نیشتی. بل رسول سموی چه ویونادا منادین، او هرش پچی دینو آواز کون که آواز که، یا باغی الخیر اقبل و یا باغی شر اقصر، ای دی خیر اراده لرون که رازا، دا میاش دا خیر او دا برکاتو دا رمضان میاش دا دا برکتونو دا رحمتونو دا خیرونو او دا ثوابونو او دا اللہ دا رضا دا گتلو میاش دا نوی رضا اس موقع دا او داوی چی اے دا شری را دا رون که نور بس که دا میاش دا دین دا چی با دی میاش کم که نکلواتی غلقی نو با سمرا شری انسان دے و سمر گنانگار انسان دے چلا اللہ طرف نواز کی گی دے بیا ہم دا خیر طرف تا نورزی و دا شر نظر نمنا کئی
ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. ده بل فزيلت شو سلورم فزيلت جل سبحانه وتعالى هرش با ده جهنم نكسان زاده ده رمضان بمياشك پروات کی دم رزی چکل اخرنی ورزی در رمضان د میشت اخرنی او نور دوبشی الله سبحانه وتعالى ملائکه توئی ول سمره جتا سو پدی روزی کی آزاد کړي دی هر شپه نو داغه امرن نور آزاد کړي او چې پدی میش کیم ته د ور نه آزاد نشوینو فلایلو من الا نفس خپل ځان به ملامتک اذا قامت برد بالله لتسه جواب وركي ما تدوي اذا چي تا تدوي چي ده جنت دروازي كولاوي ده جهنم غبن دوي شيطانان مي تلليو آواز كون كي آواز كو هر شبه مي كسان زادول بيا بكي مستاق اسمت نو بالله خو حجت قائم کره موقيم را کره لا ره مسانا کره ده كاري رات مسانا کره ده سو فزائل شو سلور بينزم فزيلت در رمضان میاش او د دې روزه د ګناونو کفاره ده او حدیث کې درځي په صحیح مسلم کې ده د ابو هريره رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم الصلوات الخمس والجمعه الى الجمعه ورمضان الى رمضان مكفرات ما بينهن اذا اجتنب الكبائر يا اذا اجتنبت الكبائر چې پینځه مونځونه او د جمعې نه د جمعې پورې او د رمضان د میاشت نه د رمضان د میاشت پورې د اعمال ګناونه ریجی چې کله ته ځان د غټو ګناونه وساتې واړه ګناونه ختموي لکه د رمضان میاشت تیر شوي کال ته روجې ونیوي دې کال له بیا دې روجې ونیوي په دې منځ کې چې دا یولس میاشتې دي د دې د واړه ګناونه ته الله دې روجو د لاسه بخښي رمضان میش ده فضیلت شپگم فضیلت او غټ فضیلت په دې میش کې قران نازل شوی ده فضیلت نه بل وخت سرهشته نه بل میش سرهشته اغه میش چې رڼا راغلې د اسمانونو نه دې زمکه ته او اغه میش چې وحی د رب العالمین راغلې دې زمکه ته اغه په دې میش کې ذكر الله سوي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن رمضان مياش الله يبديك نازل شوية القرآن وده يوم فزيلة كافي ده كنه كافي ده يوم پورا ده چيز نوري خبره ونكم سير دوه من رمضان بمياش كي قرآن نازل شوية بس نديت ولكي شهر القرآن او ده روجه وقرآن ده يوم بلسنة تلليشيوية فايده ده ساته رمضان مع القرآن القرآن مع رمضان رمضان مياش بتيري ده قرآن سرا او قرآن كي بلي ده رمضان بمياش كي ذكب علماء كرام والدين مشران غلط محدثين غلط علماء اغو بطول درسونا بنکلو پروجکی صرف پیدا قرآن درس یا قرآن تلاوت یا تفسیر یا اغی که بلی گیا چا بی تبوسی کولی ویزا که جدا شهر القرآن دی که بس صرف قرآن کی لی گیا بس تلاوت کوا ترجمه ازد کوا تفسیر ازد کوا یا خلکو تخایا یا دوا خوچ قرآن سر دی رابطه و ده اللہ سبحانه وتعالی شکر ادا کوئی چه اللہ سبحانه وتعالی تا استاد مبارک مجلس پا نصیب کرے ده اللہ نعمت او استاب و جبک تا تا قرآن خوئی کی در رمضان پا میاش کی تا خوئی کی اس مشکل دنشتی خوا امن و امان او خوا راحت او خوا نعمت او خوا واضح خبری او بدام شکر ادا کوئی چه الحمدللہ زمان پا مجلس سنو کی سوچ دین بین ولکی قرآن و حدیث وم فضیلت چی دی میشک اللہ سبحانه وتعالی دعاگانی قبلی امام احمد بن حنبل رحم اللہ دا روایت روڑی چی لکل عبد منهم دعوت مستجاب رمضان پر میشک اللہ دا خلق دا جہنم نازادی
او د دوی دعاګانې قبلی، نو دا د دعاګانو میاشت او را بشي ان شاء الله په دې آیتونو کې چې دوه درې آیته بعد الله د دعا خبره کوي چې زمانه دعاګانې غواړي زه یې قبلومه. ولې د دعا مسله د رمضان سره راوړه؟ اشاره دې ته چې رمضان میاشت رسه میاشت ده د دعاګانو غوښتو میاشت. اتم فضیلت په دې کې یو شپه ده چې هغې ته لیلة القدر ویلی کېږي او هغه د زرو شپو نه غوره ده. دا نه چې زرو شپو په شان ده، د زرو شپو نه غوره ده. لیلة القدر خیر من الف شهر. په دغه شپه کې ملائک راکوزیږي د دنیا اسمان ته او فیصلی کیږي د تقدیر او تقدیر تقسیمیږي او د الله رحمتونه راوریږي. او دغه یو شپه چې چا عبادت وکړو لکه څو کاله چې عبادت وکړو درې اتیا کاله تقریبا درې اتیا کاله عبادت یې وکړو. نهم فضیلت رمضان په میاشت کې ثوابونه نیکیانې ډیریږي، نو په دې میاشت کې چې څوک عمره وکړي لکه ده چې حج وکړو. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما روایت ته او امام بخاری رحمه الله راوړی چې رسول صلی الله علیه وسلم یو زنانه ته وویل انصارو ما منعکی، ته څه شي منع کړی وي زموږ سره به دې حج کړی وی کنه؟ نه. هغې ورته خپل عذر بیان کړو د سورلۍ. نو رسول صلی الله علیه وسلم سیده فاذا کان رمضان، رمضان د میاشت چې راشي اعتمری فيه نو په کې عمره وکړه فان عمره فيه تعدل حجه، نو په دغه کې عمره دې سیده لکه حج کول. او په روایت کې سره ځي چې حجه معي لکه ما سره چې حج وکي، حج دې وکړو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دې وکړو. لسم فضیلت رسول صلی الله علیه وسلم هغه انسان ته خیری کړی چې د رمضان میاشت پیرا شي او تیر شي الله یې ونه بخي. نو کعب بن عجر رضی الله عنه روایت ته امام حاکم رحمه الله راوړی چې رسول صلی الله علیه وسلم دې ملګرو ته یې دا منبر راوړو، هغو منبر راوړو. فلما ارتقى درجة قال آمين، فلما ارتقى الدرجة الثانية قال آمين، فلما ارتقى الدرجة الثالثة قال آمين. أولاني بولي بنو خطو آمين، دوي بني آمين، دري بني آمين. صحابة كرام يا رسول الله لقد سمعنا منك اليوم شيئا ما كنا نسمع. ننسمقنا شنا خبره وري مخي وتجدي سنيني كري. وجبريل لا غلاو. جبريل عليه السلام لا غلاو. او ما تدوي چې بعد من ادرك رمضان فلم يغفر له. د الله د رحمتونو دی لري شي هغه کس چې کم کس رمضان میاشت ومومي والله یې پکې ونه بخي. وایي ما ورته چې امین. نو ګوره خیری څوک کوي؟ جبرئیل علیه السلام. امین به څوک وایي؟ رسول صلی الله علیه وسلم. دې به قبلېدو کې به څه شي کې نشته پکې شک. ویدی دوی پولی دی جو ختم ویدی چی بعود من ذکرت عنده فلم یصلی علیک، لری دی شید اللہ در رحمتونو نه آغا سلی چی ستا تذکیره دا آغا با مخ کیوش و بتا بانی درود ونوی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی آمین. دریمی دی جو ختم ویدی چی بعود من ادرکا بویه الكبر عنده او احدهما فلم یدخلاه الجنه. اسره د الله رحمتونه لري شي چې مور پلار دته بډاوالي کې پاتې شي دوانه یا یو او د بیم جنت ته لاړ نشي. یو لسم فضیلت رمضان د میاشتې صدقه د غوره صدقه ده. امام ترمذی دا روایت راوړی افضل الصدقه صدقه رمضان. دو لسم فضیلت چ الله سبحانه وتعالى په دې میاشت کې د اسلام د عظیم رکن به موږ لازم کړی. د دې میاشتې فضیلت شو رمضان خو میاشت ده کنه، په دې میاشت کې موږ څه کوو؟
روجی نیسو نو روجه الله په دې میاشت کې به موږ لازم کړه د دلیل له دې میاشتې په فضیلت باندې ذکر رسول الله صلی الله علیه بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث ته من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه چا چې روجه ونیو رمضان د میاشت الله بوله تیر شي ګناونه ټول وبخ دې کې تاسو ته ناشنا فائدہ بیان کړم د عرفات د ورځې روجه نیو د محرم د میاشتې روجه نیو فضیلت دا دی چې تیر شوي کال د راتلونکي کال ګناه به وبخلی شي یا به د تیر شوي کال ګناهونه وبخلی شي خو دې ته ګورئ چې د موږ سوچ نه دی کړی چې دې ځکې رسول سم وایي د تیر شوي ټول عمر ګناهونه وبخلی شي دغه روجه چې راشي موږ ډېر په جذبه کې یو خیال میگه نه محرم د میاشت د روجه چې راشي او دغه د عرفات لکه ویدا د دو کال ګناه بخي او د یو کال ګناه بخي دې ځکه د ټول تیر شي عمر ګناهونه ته بخي نه دې فضیلت دغه نه زیات خو دې چې موږ سوچ نه دی کړی وره خبره صحیح ده کنه دې ته وجه زموږ سوچ دې جوړ سوچ دې زموږ نه دی تلې چې دې فضیلت دغه نه زیات بل دا رکن دی د اسلام پر کانو کې د رکن دی چې روجه بنیسي د سو فضایل شو دولس دیر لسم باخره نه ذکر کو دیر لسم فضیلت په دې میاش کې د شپې مونږ کول لاغه خاص فضیلت من قام رمضان ایمان و احتساب غفر له ما تقدم من ذنبه چا چې رمضان په میاش کې د شپې مونږ کو رمضان میاش یاد کړی الله بوله تیر شي ګناونه وبخ کتراوی ورته وی کې قیام الليل وته ګار سره او تراو دا مسئلہ انشاءاللہ نن درس کی گورا کرا شی سوا بل سوا کی برا شی تفصیل میں بیان کسی کچی رمضان را روان دا خلق تیاری کی دا عبارتون دا پارا زمبو ملک دا جا خلق چی شل بے کوو کا آتم بے کوو دا قصہ روان دا انشاءاللہ دا غیبم حل رو بسول دی اختلاف دا قرآن و حدیث پرانا کی اللہ توفیق رائے کی منت دا فضائلو دسا رمضان روجی نه فضائل در رمضان د میاشت اوس د بیانوم فضائل در روجی روجی ځان له عبادت ته کنه لکه ته نن روجی ونیو رمضان میاشت خو نه ده خو روجی دی ونیو اوس د دې روجی ځان له فضائل دی یو روجی دی او رمضان دی رمضان ګوره دغه میاشت ده دا موږ دغه میاشتې فضائل بیان کو روجی به ځان له عبادت مستقل دا غیب ازان لفضائل یو سورة بیانوما اگر که فضائل دیر زیادی دا اللہ با توفیق سر چکلا پاکی سوچو کم او کینم و تا دیر وقت پارنو دیر زیاد را یستیشو خود وقت کمی دل آسمانگا بازو فضائلو تا اشاره کو اولنی فضیلت در وجه چی دا عمل اللہ خاص کرده دا خبر زان دا پارا دا طول نغت فضیلت حدیث کی در حدیث کل عمل ابن آدم له هر نیک عمل او هر عمل دا آدم دا بچی دا پارا ہے یعنی دا غصر تعلق ساتھ الحسنت بعشر امثالها الى 700 ضعف یونی کی پلس دا اللہ دیری وہ سو تیم رسے خو اللہ ویچی اللہ السیام سوید رو جینا فإنه لي زكى علماء وي الصيام سر بين العبد وربه رجاء دا يوسر دي دا يوسر دي دا الله ودا بند بمنسكي پت خبرة نو يوسر او راز او پت خبرة اغسدا اغدیس تماسر ملاو شوی مازی گره کلا کسی رجاء نو لی او رجاء منو لی کتا دا پت خوراک کے یا سس کے نو دا اللہ نلو بلتا پتو لگی نلگی نو دا ستاو دا اللہ پا منس کی خبر تا سس کلی دی پت کنا اللہ عالم تا سس خولی لی خونی دی اللہ عالم نو زکر دا ستاو دا اللہ پا منس کی شو وانا اجزی بے او زب اجر ورکوم دا دے
د دویم فضیلت شو چې د روجی اجر نه دی معلوم. د روجی اجر نه دی معلوم، چې نه دی معلوم یو اجر به کمی. اجر معلومی د ډیر دی که الله وایي چې بس ماته پرې دی دا ډیر دی، چې الله وایي ماته پرې دا ډیر دی. سبحان الله، چې قیام پورې موږ الله ته مخامخ شو دی روجو به څومره اجر راکوي پته نشته، ځکه چې هغه کریم باچا چې وی خی نو دومره ډېر ورکوي چې پټې وساتي چې ماته پرېدی نو چې ګوره څومره اجر به ورکوي. نو دی دویم فضیلت شو چې د روجی اجر بې حسابه دی. ولی الله وی چې یترک شهوته و طعامه من اجلی، وی ده ګوره شهوت پرېښو دی دی خوراک پرېښو دی زما دپاره پرېښو دی. د څو فضیلتونه شو؟ دوه. هم په دقه حدیث کې دریم فضیلت د روجتی انسان دپاره دوه خوشحالیانې دي. للصائم فرحتان، رسول صلی الله علیه وسلم د روجتی دپاره څو خوشحالیانې دوا. فرحة عند فطره، رجمات جكيري سخوشالة كش دا روجيني و بغير وبونا بغير خوراك نقرانا خوش كلا رجماتين بيا خوشالة يو خوشالي دادا. وفرحة عند لقاء ربي ويو خوشالي بلا قامت بورسي جكلا ديغا بيساب أجر ويني جاغا بقولي سي أغال لازان سرساتر. دا سوف زيلتون شو؟ دري سلورم فزيلتهم بدي هديسكي. ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. أو دا روجتي إنسان دا خلينة چي كم بنزي دا الله پنز دا مشكو دا عمبرو أو دا دي قيمتي خوشبوانو نم مزيدار خوشبو دا الله دا دمر خوخت دا بين. بينزم فزيلت والا روجا دال دي او ډال هغه شي ته وي په جنګ کې چې سړی مخامخ ونیسي چې ده باندې ګزار نه لګي. نو دا روجه چې څوک ونیسي د ځان بچ کو د جهنم نه. په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا روایت رسول صلی الله علیه وسلم الصيام جنه. روجه څه ده؟ دا ډال دی تا به بچ کوي د اور نه. شپږم فضیلت دروجتي انسان دعاء لا نرد كي. امام احمد امام ترمذي ونور امامان دا روايات روله رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثه لا ترد دعوتهم. ددريك سانو دعاءان نرد كي. الصائم حين يفطر روجتي كي روجماتي دينك دعاءان واري الله لا دعاءان نو ابسكي. والإمام العادل أو دا مسلمانان وباتشاي وعدل كي الله دعا جاي نوابسك. ودعوة المظلوم أو دا مظلوم إنسان خيري دعا جاي دا لا نرد كي يرفعها الله فوق الغمام الله يدري وريز الأنبر وخيجه أو دا سمانون دروازي وتكولاوكي. وم فزيلت دا روجب دا قيام برستا شفاعتك. حدیث کی درجی امام احمد امام طبرانی روڑے الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیام. روجہ و قرآن دا بدا قیامت پورز لدی بند شفاعت کی. روجہ بسو یا اللہ تو یا اللہ ما فی کوی بخ ولی وی منعته الطعام والشہوہ یا اللہ وی دا خوراکس خاک نمی منع کرو دا شہوت نمی منع کرو فشفعنی فی نمانا شفاعت قبول کی اللہ ولی شفاعت قبول کی. اتم فضیلت روجتی انسان در روجی دلس اللہ در مخ در جہنم نلری کئی. حدیث کی در ازی من صام یوما فی سبیل اللہ. امام احمد امام بخاری امام مسلم در روایت روڑے من صام یوما فی سبیل اللہ چاچی یورز روجونی ودا اللہ پلارکی باعد الله وجهه عن النار سبعين خريفا. الله بدد دا مخ دورنا دا ويا كالو باندازكي دا متلريكي اشي تا سوچو كي يورو جا او يا كالو بفاسيرا وباندازتا جهنم نلريكي نوچي دير شروع جيوني سي سمر با جهنم نلريكي. نهم فزيلت دروجو پشان عبادت نشتي
ناشنا روایت تے ابو امام رضی اللہ عنہ وی امام نسائی دا روایت روڑے ابو امام رضی اللہ عنہ وی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی موتی چی یا رسول اللہ مرنی بی امر ینفعنی اللہ بی یا رسول اللہ وی دیس عمل رتو خیل چی اللہ پر لسم فائدر کی نفع دا دنیا و دا آخرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم علیک بالصوم رجی لیلی نیسا فإنه لا مثل له فيرويت كذا فإنه لا عدل له روجيني سبز دي بشان عبادت بل نيشت ده الرسول صلى الله عليه وسلم زمانه ده لسم فزيلت روجتي انسان ده بارا ده جنت بدروازو كي خاص دروازه ده چاغيت باب الريان ولكي حديث سهل بن سعد رضي الله عنه صحيح بخاري صحيح مسلم ان في الجنه بابا يقال له الريان فجنت کے دروازے دا اگے ریان ویلے کی يدخل منه الصائمون يوم القيامه روزتیان بصری پدی دروازے نہ نوسی او دا دروازے باواز کی اين الصائمون کم جی کی دی دلتے بس راسے چی دی ورنے جے دروازے و بندش یولسن فضیلت دروجی دلس گنہون ریچ صحیح بخاری کی دا روایت ہے فتنة الرجل فی اہلہ و مالہ و جارہ تکفرها الصلاة والصیام والصدقة منز روجا او صدقاء دا گنہون ریجے دولسن فضیلت او دا ناشنا فضیلت دی انسان تا بدا چی تگے شوے دے اللہ بلپ آغا و رزو باور کئی چی خلق بطول تگی شوی اکم ورز دا قیامت ورز امام بزار رحمه اللہ دا روایت روڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ان اللہ قضا على نفسه ان من اعطش له فی یوم صائف سقاه اللہ یوم العطش اللہ دا خبر بزار لازم کردی چا زماد پارزان تگے کرو جے ونیوا او گرمی دا او دتا تکلیف تے زبا پاغ ورز دل او باور کون پا کم ورز چی بخلق تگی کی گیا او رز بدا تن دی ورز چی سو فزائل شو دولس پوری دی کنی سوال پز لکی دا رازی درو جا اللہ ولی بمگ لازم کرے گا منگ ستڑی کئی ایسے منگ وگی کئی منگ تگی کئی نا اللہ سبحانہ وتعالی یو مشہور نم دے حکیم الحکیم بہر کار کی اللہ حکمت تے بہر کار کی در روجے چی پا منگ لازم کڑے با دی کم حکمت تے اگر سا حکمتو نری اگر تا بیانو مو یوسو اولنے حکمت پا روجے کی چی منگ کی تقوی راش كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون تتاسك التقوى راش زكا دا رمضان دي مياشتا ودي روجوتا دي تولكي مدرسة التقوى دا تقوى مدرسة وزيت ابن اشناف هيدا ذكركم او دا جزم سرايوهم قمان منه تتاسك دي كسان دي نيه خبر اولنے آیت پا دیزی کسی دے در روجی ببارکی یو سل دری اتیا نمبر آیت تے لعلکم تتقون مسئلہ شروع شو دیزینا انو خبر بگیر سر علا تقوی او دا پانواروا دق پانواروا او آیت نمبر دے یو سل و اتیا پر آگے کنے او دا اولنے آیت تے پا دق پانکی کن یو سل و اتیا مسئلہ بیان شو چی روجہ با دا کم زینہ دا کم زی پوری نیسی وقتونا بیان شو زنانہ سر کوروالے کم وقتی کی کم وقتی نکی گا بیان شو بیا اللہ سوئی وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ مسئلہ دا اعتکاف رہا لذکر چی رمیاش پاخرہ کی اعتکاف کی تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ در اللہ پولی دی دیتا بندن اجلی کی گئی كذلك يبين الله آياته للناس اللوي ماذا يتون دغشا واضحك يلا ولي
كذلك يبين الله آياتي للناس لعلهم يتقون. Di depan juga taqwa rasyi. Ibtida petaqwa, intiha petaqwa, dan belazim madrasat taqwa. Cipa Quran ki daruju, fabariki cika maituni, ibtidai petaqwa, intihai petaqwa. Mendaulani faidah. Allah tasa surat teci meng wagi kaya si. Di sini kan sana? Ya meng tagi kaya. Allah tasa faidah milawi meng cita gishu. Ya wagi shu. Nah. Suratul hajj ke barayashi. Allah didi hajj da qurbani khabara kaya. Cipu hajj ke basarwe disi yo, disi bayo, disi halal ke, wola warke, wola warke. Soal zile ki rahi ji. Asil. Dadi sa matlab shu. ساروی علال که وینه توی که وخ دلله دا وخ پکار دا دا وینه پکار دا اللہ سوئی نا لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها اللہ تا نرسی استاسو دا دی قربانو نو وخ و نوینه نبی اسا ولیکن یناله التقوى منکم اللہ دا تقوی پکار دا بس اللہ دا نی پکار جی منگ ہوئی کی منگ تے کہ رحیم و کریم باچا خوالی جی بدی انسانوں کی تقوی راش او نوری فائدی دی چاگتا بینو چی دا منگ کی راش دویم فائدہ او دویم حکمت پا شہوت بانی با کانٹرول سنگ کے دا بدل تیز دکے تربیت تے گئے شہوت بانی کانٹرول در وجی دلہ سرازی پس صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا معروف حدیث تے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم زوانانو تے یا معشر الشباب من استطاع منکم الباء فلیتزوج زوانانو تے سوکی سوک وعدہ کولیش وعدہ دیوکی او چی سوکی نیشی کولی فعلیه بالصوم فإنه له وجاء روجی دیدی نیشی دی دلہ سو بچ ولی دا روجن دا دا انسان دا شہوت کمی تازو خیال کردی پا دی روجه که دی سری دغا طرف تا سر سوچ نیزی دیسی دی کنه دا زین چی پا دغا حال کیم دغا طرف تا سوچی دا بچه تا گناهونو سر دی زیاده تا شوی بچه دا عمر تیر که با گناهونو که ناغتا که دیش احساس ونیشی خونور واضح خبر دیسی رستاس هم تجربه لدوام دی چی پا دی روجه سره ونیشی بیس لیسی شهوت طرف تا سوچ نیزی شهوت دن کمزورش خوچی سوت نمیلیوی گی نہ خوراک شدی و نسخاک شدی شہوت سکی گی کمزور ایکی دا دوی مفایدہ درے مفایدہ دا دی روجی دلہ سبت تا ازدکی چی شکر دا اللہ دا نعمتونو بسنگ ادا کی دا بکی حکمت تی سہر نا دا مخام پوریتا سوال خورو موزنوی اللہ اکبر عملی رکڑا پا کجورا پا اوبو بانی شکر ادا کرده نعمتونو که دادا بانی نمیشه دا پارا بن کی نصبا کی سیر پی دا تویلوی سهر نما خام بوری بس دوم رو دستا شوق او ادر تنگی سری استرگیم نهری شوی وغاڑ دقا با دلوخ برو دی پایی که با دیتا اوبا و سیر پراتی جس او دا کم دیو دا دقا دیو کور که دا جاخی و دا چغی دا خیوازوی زما کی خوچی دیو کجورو خریو گلاس و بوز که دون وڑی بس بیا غر سپاتیش نعمت قدر پا دا غٹن کے سلی توش سو فائدی شو دری سلورم فائدہ روجہ کے بدا ازدکی چی گناہون بسنگ پری دی سہر ندما خام پوری تا خوراک پر خود دی حرام دی که حلال لی حلال لی سخاک تی پر خود دی حرام دی که حلال لی حلال لے خفلی خزی دا نجدین ورزی دا خزا حلال دا که حرام دا حلال دا نتا تاوی چی حلالو پری خودو بانی دی زان عدد کونو حرام خوب پریدی و پریدی پینزم فائدہ روجو دا لاسا بدا احساس تا تاوشی او پزرکی بدی شفقت پیدا شی دا مسکینانو یتیمانانو کوندو غریبانانو سره سہر نما خام پوری تا سونو خلو بد حل دیرے از امگا خلقوی روجے سر تخطر دیرے
روجی سر تا نخیجی ہو دینے دے پو اپا روجی باندی چھ روجی کی خلق سکی نو روجی کل سر تا خیجی خوری دو خطا زمانگ مشہور اسطلاح روجی سر تا خدا اولی خطا خوراکو تا ملاو نشو پا دی دولس گنٹو کی یولس گنٹو کی روجستا سر تا خطا بدحال دی راغستے دے سو چکے دا غریبانا مبارکی چھ پا میاشتو پا اپتو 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 سنن ملاوی را خوراک داغه کونډه مبارکی چې څوک یې نشته چې تپوسی وکړي داغه یتیم چې پلار یې نشته داغه غریب چې په قرضو کې ډوب دی سو سره نشي ځان له سره وړي دا احساس په تاسو بروجه کې وشي سو شو شپږمه فائده بروجه کې شیطان کمزورې کول دي شیطان د انسان په کمزې کې ګرځي رګونو کې کله چې ته څه نه خورې او نه څه څکې نو رګونه څه کېږي تنګېږي نو چې تنګ شو نو شیطان دې تنګ کو. اومه فایده روجې کې به دا تربیت ته ته میلاو شي چې د الله قدر او لحاظ به څنګه کې سړی وي دا څنګه په دې دې پوه نه کړو. واوره سحر مؤذن بانګوي ته خوراک بند کو ماښام بانګوي ته خوراک سټارټ کو پا دی منز که تخب پا کمره که یوازی ناسوی پا خپل گاڑی که یوازی ناسوی خود او بو گوٹیم نرس کره زلکی دو چه اللہ را تا گوری تربیت تیو شو کنه اوز دی روجه نبادم چه سگونا که نو گره سوچ که چه سوک دتا گوری اللہ را تا گوری اتم فائده چه دنیا او دا دنیا دا شهوت نوزان سنگ بی رغبتا که اغا چل بتا بروجه کیزده کی سحر نه مخام پوری هر شیش تی کور که مخامخ دکان که بازار که لاسول نور لی او چلیز دکه چی دنیا نه بزن سنگ بی رغبتا که اغدیسی نهم فایده دیر عبادتون بسنگ که دا با روجه کی ازده که روجه کم که خیل کده که نه دی منزون لخلق پا تیم رازی دا روجه دا مسلمانان دیر زیاد تی اول ورز با دی جماعت که سر زینی برودونو خلق ورادی تبا جی دا خلق ورادی کم زی که از مکه که دن نو کر اسمان نرولی دو دا روجی مسلمان هندی خبیه دا مسلمان هند روجی دا مسلمان دیسی نی چی دیسی نران دی چی دا اول ورز نوال آخرینی بوری نه نه رمضان آخرین نیل سرزی چی رایشی چی سمر قیمتی ورزی رایشی دوی بیا ورکش قسمتی نشتی ولی زی که چی دوی آغا ارزون اللہ محروم کو چی آغا دیر اچھتی ارزی دی رمضان پا میش کی غور بید آغا خیرہ نہیں دی آغا خیرہ نون اللہ بیا محروم کو نو گورا منزل برازی دا جمعی سر بے کے اکثر ہر مسلمان کوشش کی چی دا منزل بات سن سا تلاوتو کم دعا گانی پا کی خلق دیر واری ذکر و اسکار پا کی دیر کئی درسونو کی کینی را کینی صدقی پا کی دیری ور کئی دا تا تا رب العالمین دا تا چل خیچ عبادتون با دیر سنگا کی لسم فائدہ دا باخر نئی کم بدنی فوائد دی پا دیکی صحت تم فائدہ رسی تا صدا پتشتی چی دی غیر مسلمو او دی کفارو کم چی بکی غر ڈاکٹران دی اگویم دا نصیحت کرده دی خپلو خلکو تا چی روزانا یو سو گنٹی دا میده خالی ساته دیوز خیلی رب العالمین تمخ کی نخوالی ایسا فائدی زی که چی دا ام یو مشینری دا کنه سار تر پاسی و دشپی پوری دا کرلا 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 چلی خلی دی نو دری و مشینری کمزوری شی میده می خانه دا دوڑی بخوری خوری خوری مورشه نیم خوی خلی میستره شو و دا مشینری بخرابی گی نه او بیا پسی او باوز که دا سا اغسطو زی بکیم پرینه زی او بیا بسی چه وسکی او بیا نیجدی چی کم تلائی بس آئی که دڑا ہو لگی بری وسی نا دا مشینری دا کمزوری کی روز آنج تا دل دمور که نا دا تازکی دیسی بکی نو دیر فوائد دی بدنی خوب دی با اکتفاو کو دا لس حکمتونا یا لس فائدی دروجی دنیو اللہ سبحانہ وتعالی دے مولا توفیق را کی در وجود نیو
داغینه بد به یوسو مسلو لرزو دیزی که الله سبحانه تعالی وی کتیب علیکم الصیام روزه فرض کړی شی ده پتاش دین واجب شو چې روزه سه ده فرض بلکې ده خود اسلام دریم رکن دی روزه نیوه ده خود اسلام رکن دی رمضان د میاشتې نو بلته بده خبر وکړو چې ده روزه څنګه واجب شوی ده په مؤمنانو او دغه مخکې یو مسله د روجې مبارکي ورکول جایز دی او کنه والله اعلم د مخبل ځانی په دې خبره زړه مطمئن دی چې د دې مبارکي ورکول جایز دی ځکه چې یو خو د مبارکي کې دا معنی پرته ده چې الله دې پکې برکت واچوي دې ته موږ ټول محتاج مبارک شه اصل د مبارک شه په لیکلو کې مبارک شه مبارک شه څه مطلب دی برکتی شه دویمه حدیثونو کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا میاشت راله رسول الله به منبر ته وختو خلکو ته به غټه میاشت راله عظیمه میاشت راله هغه کې دا دی هغه کې دا خوشحالي بو مؤمنانو کې به خوشحالي وه په صحابه کرامو تابعین او ټول دا طریقه وه نو دې خوشحالي د اوچت نعمت دی کې څوک تهنئه یا مبارکي ورکړي نو په دې کې به سحر جنی والعلم عند الله خدا روجه چې ده نو دا د هجرت په دویم کال لازم شوی ده د هجرت په دویم کال لازم شوی ده او دا په د روجې د فرض کېده د رمضان په میاشت کې د په درې مراحل باندې تیر شوی بعض علما یې سلور مراحل ذکر کوي خو سلور عام روجه به وایو ځکه چې په اوله کې د عاشورا د روجې سوه فرض وه عاشورا کومې روجې ته وایي محرم په میاشت کې لسمه ورځ چې ده د دې د روجې سوه د واجب وه نو د وی اولنۍ مرحله شو کله چې رمضان د میاشتې د روجې الله لازم کړي نو هغه وجوب منسوخ شو لازم نه ده سنت طریقه ده نیوه نو دا دویم مرحله شو کوم علما چې درېمه نو هغوی د دې ځینه شروع کوي چې د هجرت په دویم کال الله روجې فرض کړي د رمضان د میاشت رسول الله سو روجې ونیوې چې دې حساب وکړو سو میاشتې روجې ونیوې نه میاشتې شوې نه کاله هر کال کې یو میاشت نه میاشتې شوې دویم کال کې د لازم شوي شعبان په میاشت کې نو دغه کال پکې راغی دویم دریم څلورم پنځم شپږم اووم اتم نهم لسم یو لسم کال په ابتدا کې رسول سم وفات شوی نو نه کال رسول سم روجې نیولې نو اولنۍ مرحله چې کله د رمضان د میاشتې د روجې لازم شوي نو دا علی التخیر وي علی التخیر دیسې چې اختیار و که نیسې ونیسه که نه نیسې نو غریب له یو غریب له روټۍ ورکه په اوله کې دا مسله ګورئ دیسې وه وعلی الذین یطیقونه فدیة طعام مسکین او کوم خلک چې روجې نه نیسي دوی د یو مسکین له څه ورکې خوراک ورکې نو دا اولنۍ مرحله شوه چې روجی لازم شوي خو څنګه لازم شوي اختیار دی که نیسي وی نیسه که نه نیسي نو مطلب دا نه چې روجه ختمه شو خبره ختمه نه نیسي بیا غریب له خوراک ورکه دویمه مرحله الله بالکل لازم کړي چې نه دا پکې نشتي چې نه نیسي نه چې نه نیسي هغه معذور دی او د هغوی خبره تفصیلا روانه عذر دی شرعي عذر دی صحیح ده نور روجه په هر چا لازم شو دا دویمه مرحله ده خو دې کې خبره دا و په دویمه مرحله کې چې روجه نیوو د سحر نه ده ماخام پورې ماخام چې دی روجه ماته کړه او بیا اوده شوي چرته د ماخام نه بعد نو که اوده شوي نو په تا باندې بیا خوراک او څښاک حرام شو او کوروالی د باندې حرام شو
دبل ورځ نور تیری دو پوری ریپوش وی کنه یو سړی د مخامې روزه ما تکړه د دې لپاره خوراک سخا کورواله د سحر د بنګ پوری سدی جایز دی نه بجو کې دسترګي ورل ودش و د دې ځنه د روزه شتاته شو سبا نور ډوبې دو پوری بده نه سخري نه سسکه نه کورواله کې او ذکر روایت کی در عظیم بخاری رحم اللہ روڑے در براء بن عازب رضی اللہ عنہ دقا خبر بکا کردے دے چل صحابہ کرامو دا طریقہ وا اولا نئی مرحلہ چکا روجی بطول لازم شنو دے طریقہ وا نو بیدے صحابی قصو کردے چی ان قیس بن سرمہ الانصاری رضی اللہ عنہ قیس رضی اللہ عنہ کان صائما روجین ولیوہ رو جماعت تیم شو کور تراغه ستر استومان راغه کارونه کڑی و مزدوری کڑی و فلما حضر الافطار اتم رأته راغه کور تاو خزی تاوی عندك طعام خوراک زرشیز زرول و گئی شایم استر شایم اغیو تک جی خوراک خونشت غربت جونو داوی منگ بیام دی نعمتون شکر نا داک دون استر سلی کور تراش او سشتیوی نکشو زمنگا دسترخانو ڈک پراتی دا اللہ چی کم نعمت تاو دزمکی با دی مخصی شیعہ منگتا پروتی او بیا منگو ای غوٹی غوٹی جوان دا اس پیرا جوان دی اگوی جنس خودش دی خوزیزا گورم اس چل کوم وکان یومہو یعمل وکان یومہو یعمل نو طول رز باقی کار کو پا انتظار ناسو فغلبتو عینا اس خوبی ضرورشو استرگی ورہ لی او دا سب انتظار ناسو دا خوراک با انتظار ناسو خزا بسی رالا آوازی اوکو ایک دا حود دی افسوسی بیوکو و خپشو چی دے ستڑے راگیا خوراک تا ازلشی و سا نو او دشو دے دے خبو سبا پوری دا روجی نیسی خوب نرا پاسر خسخو نیشو خوڑے سبا پوری روجه نیو خود چی سبا کرده دا ورز نیمی تا ورسی بیوششو بیوششو خلق را دا رسول سمتی خبر رو کر یا رسول اللہ قیس سر دا واقع را او دا شیع و پرو سیلی دی خود اینن بیوششو اللہ ایتون نازل کر وحل لکم لیلت الصیام الرفث الى نسائکم دا براش انشاءاللہ ایتون چی جائز دیستا سر پارا کسو گودشو کودنشو نو دا دریم مرحلہ شو دا سوی مرحلہ دا دریم روجی لازم دی دا سحر ندا ما خام پوری ما خام ندا سحر پوری که تو دکیگو که نو دکیگو استا دا پر خوراک او سخاک او کوروال دا جائز دی دا اللہ دی نیمتونو تو گو که دا وسو ما غشانوی چینا کسو گودشو بس خبر لان ختمشو نو سمر بگرانوی دا اللہ شکر دی چی اللہ سبحانہ وتعالی دا نعمتون مگل را کری نو اللہ دا غیتون میں نازی کرو جے وکلو وشربو حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر دا سہر دا را خطوب وریتا سو خوراک ساکم کولے شے او دا خزی سرا کوروالے ہم کولے شے دا وا خبرہ چی روجی سنگ لازم شویر علماء وی دا دی روجی مراتب دی روجه نیوا او خود فرز که دو مراتب دی او خبر ختم شو او دی الفاظو که فرق کوئی گره دی روجه دی فرز که دو مراتب و مراحل اگه جدا مسئله دی روجه خپل مراتب دی دی طول خلق روجه یو شان ندی دری مرتبی دی دی روجه اولنی دی خلی او دی عورت روجه صرف روجه ده سه ده ده خلی ده عورت مطلب داره چه خوراک و سخاک نکی ده خیصر کورواله نکی داره غریب ده غریب پا ده چه زن ستره که روجه نیولی ده خود صرف ده ده پا روجه که نصیب آقه ده لوگه و ده تندی ده نداولنی مرتبه شوا و ده دیر دی چه بس روجه دقی تاویسی چلو که
سخورس کما او خیستا نجدی کی گما سار منزل بعد چودی شی ما خام منزل تا بانگ تا پینزه منتا پاتی دیرا پاسی اللہ دی قبولی کنی سر روجه ده سر روجه ده تا کم روجه اللہ توی چه قبولی کن تا کلی سری بوی روجه که جی توی جی اللہ قبولی کن لابیا پکی دغی و پکی ووی وی دیکھا اللہ روجه وی گرمی کنی او یا دغا دا چی منزت نیجدی را پاسی ہو دیمو وی خبری مبری براسا دیری مکوی دغم مکوی نسوارو دلاسی روجه سر تختلی ما با تا نور سختی خبری روجه وی اگده شو دیکھا ورزی اگدی دیو یا دی خوبی پکی دیرو کنو اندازه و تاولا گیده چی ورزی اگدی شوی دیو تراشه کینه با جمعات کی راشه منزونو لا راشه درسونو لا راشه دعگانو لا راشه تلاوتونو لا چی در وجب تا بانی سمر خوندور تیری دی درسونو که مگنه شو اللہ دا میش راو ولی او مخکم دیسی دوری شوی خیلی می ماس بخیم منزن با سرکینی سمر اگدو رسی چی خبری که بس ما خام بانگ تا نیم اگن تا پاتی دا سمر خکولی روجه شو اقبل تا کمبل پزن علی رالی او بیا برا پاسی و روست دا خان سیب او بیا با دسترخان پا غاڑ دعام که چی اللہ زمان در روجه قبولی که حیا پا کار دا اللہ نه ترسی چی دا قبلی دو دعا که اوستا عمل دادی دویم مرتبه دی خد دی اول نه روجه دا اندامونو طولو صرف دانی چی خوراک سخاک نکی جب اے بند کڑی دا گناہونو نا دا غلطو خبرو نا سترگو ام روجینی ولی دا حرامو تنگوری لاسونو ام روجینی ولی اخبیمنو ولی دا خمو سلمان دے خمو امین دے خود درین چی کم دے اغبیا پا دی اچت و مؤمنانو کی اچت مؤمن دے دا خبر ایسا تی دا ولنے دا دخو پا نصیب بانی سی دی لوگا تندو ستڑے والے دے بس دویم صحیح مؤمن دے صحیح روجہ نہیں ولی دا ہم دا روجہ دا اللہ پکار دا زکا حدیث کرا جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوئی وی چی سوک دروغ پری ندی شہوت پری ندی غلط کارون پری ندی اللہ تم زورت نشتے دا روجہ دا دویم خدے خوپا دوی کی بیا خدے بل اگر درہ مرتبہ دیر اوچھتا دا ایتا دیر لگ خلق رسی و آگا چیستا زر روجہ ونی سی او دا زر روجہ نہیں ودیتا وی چی دا زر بس صرف و صرف سوچ کئی دا اللہ پا بارکی تعلق دا زر صرف چا سر وی دا اللہ سر دا دین سر دا آخرت سر دیتا دنیاوی خبرو تیتا نپری دے گروڑ کے دو تیتا نپری دے دا بیڑی روچت مومن دے اغنور اندامونو خوی روجہ نہیں ولی نولی دا خو اہم خبر پا دا کس دا خاص زرم روجہ نہیں ولی دا نو دی زر کی صرف دا اللہ مینہ دا نور پاکی زین ملاوی دا اللہ دا دین سر محبت تے پا دی زر کی دا غینہ ڈکتے دا بے اچھے تے مرتبے والا دے اللہ دے مولا توفیق را کی چی دے مرتبے تا ورسو دی سر با دا درسم اختتام تا ورسیدو یو سل او دریتیا نمبر ہے تاقی وایت منگرنوی خدا مسائل پاکی دیرو انشاءاللہ سباب دا روجی دا واجب کی دو شروط پچا بانی روجی لازم دا او پچا ند لازم دا مسئلہ و بینو او روجی پس بندی ماتی گی پس نماتی گی دا مسئلہ و بینو او بلدہ چی بیماران بڑاگان اگوی بسکی دا بسبا مینو او الحمدللہ بیام پا دی ایتونو پا آخرینی ایتونو کی بیا دا اعتکاف مسئلہ روانا دا غبم بین کو تفصیلا اللہ سبحانہ وتعالی مولی توفیق را کی جو قرآن و حدیث من پوش اللہ سبحانہ وتعالی مولی توفیق را کی قرآن و حدیث من عمل کولو هذا واللہ اعلم وصل اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین